کما شذ چې پلمانزو ولاړوي او د پړونی څخه وېشتان ملمیږي د دې شذل مز نسی کی، یعنی داسې پړونه په سر وی چې د سر وېشتان زن ملمیږي د دې شذل مز نه قبلیږي، او پر هغه شذ باندې د الله او د الله د رسول لعنت تا کما شذ چې د خپل ورز کاجی او نریکی، پر هغه شذ باندې د الله او د الله د رسول لعنت تا کما شذ چې تنگ جامع لنڈ جامع داس جامع غنزی سغا فٹ جامع وی نری جامع وی، او دا شزبا اس کل جنت داخل نسی، دا شزبا جہنم تزی. نو اے زما عزت مند ورون مسلمانانو او خوند او مندو، تاسی دا فکر وکی سی پیوہ جوڑا جامع باندی سی تا دا جوڑے تنگ یا فٹ جوڑے یا لنڈ جوڑے یا نری دا جامع جوڑے دا دی وی جامع پا وجہ تا جہنم تزی. نو دا سی جامع ما غندہ او نا دی حقا ورونا خپل خوندو تا جازا ورکی سی آغا تنگ جامع غنزی یا نری جامع غنزی یا دا سی جامع غنزی سی آغا پا اسلام کی غط تا اجازا ندور کول سوی.